Ugat karwan sta garam rawan wi sampa qatar qatar lakau khan wi pahala hala pamanda manda almardar law swa landa bar banda lakadas pi hase khulake odal kade auda paltane pashan paparet lal kade damarhati pashan humgal هم نرئی په حکم کلک روان د خپل افسر د خپل نظام تابع لکه انګریزی پزړه مضبوط مړنه لکه چنګیزی ملا لچکدار نرئی لکه لختی لری خلد ګلډانګ حسی خپې پت پتې لری وجود دې درې بندا او شپګ دې خپې دی نرئی نروچ کی دی کګي وګي دي او لاس دی او نشتا دا عجیب دا سبي تول غوندي د مامل دا د پیدا کولو افات د جمع کولو بلا لکه د شومخه خوي زمکه کې واړه دنیا په هیڅ هیل نکړي لړم خوري مار خوري ته د مچو ډمبرو ترسکونه چار خوري د سبا فکر کوي لوی فلسفي مستی خندا نه کوي پخنے سوپی یو قدم ناخلی تبی غرازا رب دی منگو ساتی دا دی مرازا بس دا خوراک لغما لیوانے گرزی مدام تای دا حیرس بندا تای دا خیٹ غلام ستا طبیعت دا قارون دا خزانو شوقی مین پہر میوا دا ہندوانو شوقی دا سی پا دوڑز غلی لکه بگئی اچه دا چرگ حسی سپین آگئی دا کل جهان صفائی ستا پتی کدا ستا نو کری پا ماچین پا امریکا دا اوڑے او جمعی هاڑ پا شکال ستا دا غلاروی او دا غخیال دا پیدایش نواخلا تر دا مرگی تل د غټ پن لاندې کویز بیرګي ندی پورکړه او نه موړ شوې اوګې پیداوي او اوګې زوړ شوې تاکي خبرې ډېرې دی زما خوخي خو هیڅ مستی نه کوي په زړګي اخي بس په منډه منډي تولو ګډا نکه بيد خوړلو سکلو بل سودا نکه خو زما خوخیتا نر بہادریتا پا دی وڑو کی وجود یو شیر ببر یه پا ما چک ملگوا کزما یاری اللہ دی درکڑی دانی بیس یاری